نور خوشیار هم چې شي په دې نه نور کړی یو سره رب ها منور چې څنګه خپل کړی نور خوشیار هم چې شي په دې نه نور کړی یو سره رب ها منور چې څنګه خپل کړی او نه یې پیرا دې کې یاره مې نظر کړې دین چې په دې کې څنګه باندې ستاسو دې نه نه خیال دې دماغ خدې په تشکیل کې پکې پروت دی خیال دې دماغ خدې په تشکیل کې پکې پروت دی غم دې ژوند دې چې شو دې پکې پروت دی او جام دې او د زهر هم خبر خو چې ما نه شو جام دې او د زهر هم خبر خو چې ما نه شو لوي کدي مکه وا تشکیل کې پکې پروت دی جام دې او د زهر هم خبر خو چې ما نه شو لوي کدي مکه وا تشکیل کې پکې پروت دی او خوب میں تو صفا اولی دوستا جفا پزور وا خوب میں تو صفا اولی دوستا جفا پزور وا وقت شیطانی و خطا بیر میں مگے کروت دے او تا چی دا قرآن آمد پا خنا کسٹ میں خم تا چی دا قرآن آمد پا خنا کسٹ میں خم کو ما او ایزا قدن تکبیر میں مگے کروت دے او راست کے رزل پٹ کی مار جسے کی فکر دے راست کے رزل پٹ کی مار جسے کی فکر دے ہو کاری کا سوچی دے یوں سے فیلمی پاکے پروت دے میاوائیم راک تل لپٹ کے ماں جزدہ کی فکر بریپ ہو کاری کا سوچی دے یوں سے فیلمی پاکے پروت دے دا جزدہ پتر اندہ تومت فکر دے جارم دا جزدہ پتر اندہ تومت فکر دے جارم کفر اپنینا ناو تفسیر بھی پاکے پروت دے او زه عبد الوهاب د پکم فن د مقدم کې شم موږ یې د خپل ګورا تکبیر می تکبیر